Mandana Pazarakman, Dembrike Holandai, Dembrike Jantondi, Odamish de Pakistan, Shenauri. Bismillah Rahman Rahim. Zada Shamali o Tiristani, Malak Smatula Khan Manundai. Kata PDI Walayam, Dade Mumran Khan, PDI was Hirazam Lader Sahib, Babak Begonani Walayai. Begonani vola da ta la ta de peșco, o tem tăki sta do tăka soria carai da, o da ga de nou șarip, ba șarip, Pakistan tar gard crel, o chor de gan capondi, Mandana Pazarakman, de Amerike Holanda, de Amerike Jontondi, o da mis de Pakistan se na voli, o poste amre de Somali Waziristan se co, o nen de Somali Waziristan se ca ga de nen trai o de Mulana Pazarakman de Nawaz Sharif la Zawa Pashtana Veka Inshallah de Imran Khan Tariq Insaf Imran Khan Wazir Azam Leader Sahib Dada Nil Tariq de Nil Sabo Dada Irkhlos Ko Che Nil Irkhlos Abhi Basram Abad Tada Gunda Wam Zabir Lago Inshallah Inshallah Daga Dar Khalko دا د اوس خلک چې د خلاف رچک شوی دی او نن عمران خان نه پرېږ دی ان شاء الله موږ دغه د پورا مقابله ته تیار یو نه موږ د چانا ډاری شي او نه ان شاء الله برپور په خپل غابند وی لوړی کنه ملګری چې سیمرا د پاکستان عوام دی چې دا ویډیو تیم زوی تارا سری دی باندې نه سیمرا عوام دی روز یې د نن یو د غیرت ورځ دو یو د ننګ ورځ دو د بلاور الیز بوټ نه بوټ نه بعد دا یو سړی میشته سي ته مولې ملاو شو دا چې دا سړی میشته سي عزت دونو نه کې قسم دای چې ټول عمر و غلامون وی ټول عمر و غلامون وی او دغه ادارې ته پتا و لګید لې ان شاء الله باندې خلکا اغا مو تور جواب یو ورک چې ان شاء الله دا مې کا حالي اونې او کای خان سه بیا وشتیا خیا نه چې قسم په خدای کا ټول پاکستان نه پته شو په دا یو شعر سره اجازه در نه غونو ځان به تر لګې کوم سایدونه با خپل ارمان ګټم ته به پی ډی ایم ګټ او زه به عمران خان ګټم درې مې قدرمنه د عوام جذبات او سره منستر سه په خبرې تاسو اوریدلې د غونډې دای وفا اصلاحاتو چې سه پر خان گرفتار وي یو وخت پر وي میر دا احتجاج د توڑ پړ او چې څو نقصان اوسي دغه ذمہوار وي حکومت وي سنتج له هڅه راکړه چې تاسو کو 80 پلس پرسنټ عوامر وطلا دا او د خان صاحب سره د قرباني او سره د اغه د محبت اظهار کوي په مختلف رنګ سره نو میر حکومت نه گزارش کوي خان صاحب سره دا د قانون لوندې د قانون لوند د دې سره عمل وشي په دا چې کچره قانون نه هټ کړ د سره یو فیصله وشله نو پابند وي د عوام ور سره د اخ کر قانون او نه خوش وي لهدا سمرا زر چې کړي چې د پاکستان ور سره د پاکستان د عوام چې نقصان نه بچي نو داسې فیصله دا وشي د سره مشتو سینې اجازه غوړي سره کیمرامن دوست علی خان پاکستان زنده باد